السلام علیکم، زه ایملیار ساجد یم، تاسو ته ښه راغلاست ویم. خدای دې وکړي چې ټول روغ جوړ اوسه. د ډیرو ملګرو غوښتنه وه پوښتنې کولې چې څنګه کولای شو مونږ خپل پوسټونه بوسټ او یا هم سپانسر کړو. ښه موضوع ده. نن سبا د مارکیټینګ لپاره تر ټولو غوره لاره همدغه ده چې مونږ کولای شو خپل پروډکټس، خپل تولیدات، هر هغه څه چې مونږ پرې کار کوو غواړو تر نورو خلکو ورسو، نورو خلکو ته وښیو. د سوشل میډیا له لارې کولای شو په میلیونونو خلکو ته، په کروڑونو خلکو ته دا خپل څه شیان چې مونږ غواړو تر خلکو ورسو رسولی شو. نو زه تاسو ته دواړه طریقې ښیم چې د کمپیوټر له لارې څنګه کولای شو او هم د موبایل له لارې څنګه کولای شو. نو له ما سره اوسه. که مو چینل نیو سبسکرایب کړی، چینل سبسکرایب کړئ، د بیل آیکن کې کاږئ، کوشش کوئ ویډیوګانې آنلاین ګورئ. زو او خپله ویډیو سټارټ کوو او زده کوو چې څنګه کولای شو پوسټ بوسټ کړو. نو لومړی راځو کمپیوټر ته. ما خپله پاڼه خلاصه کړې، تاسو به هم خپله پاڼه خلاصه کړئ. هلته به یو پوسټ وکړئ چې هر څه تاسو پوسټ کول غواړئ. پوسټ کول نه وروسته بلته لاندې تاسو یو بټنه تاسو ګورئ د بوسټ پوسټ په نوم باندې. په دې بټنه به تاسو کلیک کړئ. کلیک کول نه وروسته به تاسو سره دغسې یو بله ونډو خلاصیږي. په دې ونډو کې مونږ سره یو څه اپشنونه دي، تاسو کولای شئ هغه وګورئ چې دغه پوسټ تاسو د څه لپاره بوسټ کوئ او یا هم سپانسر کوئ. نو د دې اپشنونو له لارې لومړی مونږ سره سن پیپل ټو یور ویبسایټ دی. دا ما د یوټیوب لینک شیر کړی، نو ځکه مونږ ته د کلیک لپاره بوسټ پوښتنه کوي. یعنی که چېرته ته غواړئ چې ستا په دې لینک باندې خلک کلیک وکړي، نو تاسو به لومړنی اپشن ور انتخابوئ. خو که چېرته تاسو غواړئ چې کمنټس ترلاسه کړئ، شیر ترلاسه کړئ، لایکس ترلاسه کړئ، نو بیا تاسو دغه دویم اپشن ګیټ مور پیپل ټو ریکټ او کمنټ اینڈ شیر ور انتخاب کړئ. او که غواړئ چې تاسو سره خلک چټ وکړي، تاسو سره خلک میسجونه وکړي، نو بیا تاسو کولی شئ دریم اپشن ورته انتخاب کړئ. خو چون ما لینک شیر کړی او زه غواړم چې خلک په دې لینک کلیک وکړي، نو زه ورته دلته سنډ پیپل ټو یور ویب سایټ باندې اپشن ورته انتخابوم. له هغه نه وروسته دلته مونږ سره بټنې دي، مونږ کولی شو بټنې هم اضافه کړو. کومه بټنې تاسو غواړئ اضافه کړئ، تاسو کولی شئ له دې ساحې څخه اضافه کړئ. که چېرته تاسو خپله پاڼه کې دا بټنې جوړې کړې وي، نو تاسو کولی شئ له دې نه کار واخلئ. لکه لرن مور دی، لرن مور کې ما د خپل ویب سایټ اډرس ورکړی چې څوک په لرن مور باندې دلته کلیک کوي، نو زما ویب سایټ ته بځي. او یا هم زه اکثره د خپل همدغه یوټیوب چینل لینک ورکوم چې کله څوک په دې کلیک کوي، نو ډایرکټ هماغه زما چینل ته راځي. که تاسو میسجونه غواړئ، نو تاسو کولی شئ سنډ میسج انتخاب کړئ، همدغسې کولی شئ واټساپ انتخاب کړئ. هر هغه څه چې تاسو غواړئ له دې ځینې اضافه کولی شئ. که نه غواړئ نو نو بټن کولی شئ انتخاب کړئ، نو تاسو سره بلدي ساحې نه هغه بټنه لرې شي او یوازې به تاسو سره ستاسو پوسټ پاتې شي. بله خبره مونږ سره د آډینس دی. آډینس تاسو کولی شئ په درې طریقو سره انتخاب کړئ. لومړی پیپل یو چوز ترو ټارګیټنګ انتخابولی شئ. هغه ملګري چې تاسو غواړئ خپله ټارګیټ کړئ چې کوم کوم ځایونو کې دي، نو تاسو کولی شئ د ځینو ورته ملکونه انتخاب کړئ. ما افغانستان، پاکستان انتخاب کړی. که چېرته تاسو نور انتخابول غواړئ، کولی شئ دلته ایډیټ ته راشئ. ایډیټ کې دلته کولی شئ د هیواد نوم ولیکئ، هغه سرچ کړئ، هغه ایډ کړئ. له هغه نور سره تاسو کولی شئ دغه پوسټ زیاتره مین ته وښودل شي، یعنی سړو ته او که ښځو ته. او که دواړه غواړئ، نو تاسو کولی شئ آل انتخاب کړئ. عمر هم تاسو ورته ټاکلی شئ چې څو کلونه تر څو کلونو پورې خلکو ته وښودل شي. او آخره کې چې کله تاسو خلاص کړئ، را به شئ دلته سیف باندې به کلیک کړئ. کله مو چې سیف باندې کلیک کړو، نو ستاسو دغه سیټنګ به سیف شي. له هغه نور سره مونږ سره بل اپشن هم شته، پیپل پیپل هو لایک یور پیج. دا چې کله انتخاب کړئ، نو تاسو سره به دوه خوبیانې وي. یو خو به هغه چې تاسو ټارګیټ کړی وي، کوم هیواد تاسو انتخاب کړی، هغه کې به هم ښودل کېږي. او هغه ملګرو ته به دا پوسټ هم ښودل کېږي چې ستاسو پاڼې لایک کړي. او که غواړئ چې هغه ملګرو ته هم ښودل شي چې ستاسو سره ملګري وي او ستاسو پاڼې لایک کړي، نو تاسو کولی شئ بیا دریم اپشن هم ورته انتخاب کړئ. نو ښه خبره دا چې تاسو ورته دریم اپشن انتخاب کړئ چې تاسو سره درې واړه راځي. هم به ملکونو کې ښودل کېږي، هم هغه ملګرو ته ښودل کېږي چې ستاسو پاڼې لایک کړي، او هغه چې ستاسو پاڼې لایک کړي د هغه ملګرو ته به هم دغه پوسټ ښودل کېږي. له هغه نه وروسته پلیسمنټ به تاسو ورته آن کړي. دلته به آټو پلیسمنټ آن کړي، ځکه چې کوم ځای کې فیسبوک غواړي هماغه ځای کې به ستاسو ایډس ښودل کېږي. نو دا ورته آټو آن کړي. دلته به راشي څو ورځو لپاره تاسو غواړئ دغه پوسټ سپانسر کړي، یو دوه درې څونه ورځې چې تاسو ورته ورکولی شئ. دلته تاسو کولی شئ هغه ورځې ورله اضافه کړئ او دلته ورته انتخاب کړئ. مثال درې ورځو لپاره زه غواړم چې دا خپل پوسټ بوسټ کړم. همدا ډول ټوټل بجټ څومره پیسې تاسو مصرفول غواړئ، دا اوس مهمه خبره ده. که چېرته تاسو دلته وګورئ، دلته مونږ ته ښه استیمیټډ پیپل ریچډ، یعنی تقریبا دونه خلکو ته په سلور ډالر به ورسیږي. په څو ورځو کې، په هر ورځ کې
به دونه کسانو ته ستاسو دا پوسټ خلل کی یعنی 3300 نه نیول تر 9400 کسانو ته به هر ورځ ستاسو دا پوسټ خلل کی خو چې کله $100 تاسو مصرف کوی کز راشم دا $100 او واخلم په $100 بدل کړم نو بیا بس کیږي زدل تور ته $10 لیکم اوس ګورو چې خبره چیرته ځي اوس تاسو ګورئ چې ستاسو هغه استیمیټډ پیپل ریچ ډیر شو اوس به تاسو ته په هر ورځ له 8200 نیول تر 4000 کسانو پورې ستاسو دا پوسټ خلل کیږي هر ورځ او هر ورځ به ستاسو له $100 نه $3.33 مصرفیږي ګورې مهمه خبره لنډې درته وایم مهمه خبره دا نه ده چې تاسو ورځ ډیر کړئ مهمه خبره ده چې تاسو څونه پیسې لګوئ $10 تا ورکړې زړه دې چې دا $10 په لس ورځو کې مصرف او په یو ورځ کې مصرف تاسو ته به ریزلټ یو رقم ته راځي که چېرته ته وایې چې زما پوسټ د شل ورځو ته سپانسر وي نو ته کولی شې د شل ورځو انتخاب کړي خو دلته به تاسو ګوره چې هر ورځ څونه مصرف وي هغلته کمیږي دلته ګورې ما لس ورځې او $10 انتخاب کړی نو هر ورځ به څو کسان راځي 2500 نه تر 2000 سلو کسانو پورې خو که چېرته زه راشم دا راواخلم 3 ورځو ته کړم نو اوس وګورئ دا به 3 ورځو پورې چلیږي خو هره ورځ به زما پاڼې ته 8200 نه نیول تر 4000 کسانو پورې راځي نو مطلب ستاسو بجټ دی ورځې مهمې نه دي که تاسو 2 ورځې $10 تاسو ورکړئ که 2 ورځو کې مصرفوئ که 10 ورځو کې هغه ستاسو کار دی مهم سونه چې تاسو پیسې مصرفوئ نو تاسو خپل غوښتنې ته په کتلو سره کولی شئ دا خپل پوسټ بوسټ کړئ کله مو چې دا سیټنګ وکړه دا هغه نه وروسته دلته موږ سره پیمنټ میتود دی دلته موږ سره ما تیار ورکړی دی نو زه کله ما سره موجود راځي خو که تاسو کله ماسټر کارډ اکاونټ نه ورکړی یا پیپل نه ورکړی دلته به تاسو لیکلی ایډ ایډ باندې چې کلک کړی بیا تاسو نه غوښتنه کوي چې دغه پیسې تاسو د ماسټر کارډ له لارې ورکوي که د پیپل له لارې ورکوي نو که تاسو سره ماسټر کارډ وي ماسټر کارډ به انتخاب کړئ د خپل ماسټر کارډ هغه کوډ او دا شیان به ورکړئ او سیب به کړئ او که پیپل وي نو د هغه اړوند معلومات به تاسو ورکړئ دلته تاسو کولی شئ د خپل ایډس پریویو وګورئ ډیسکټاپ کې به تاسو سره ایډس داسې ښکاري خو که چېرته غواړئ موبایل کې وګورئ نو موبایل کې نیو فیډس یعنی نیو پوسټونو کې به ستاسو ایډس ډېر رقم ته ښکاري انسټاګرام کې به ستاسو ایډس څنګه ښکاري هغه هم دلته شو کوي تاسو ته همدغسې سټوري کې څنګه ښکاري هغه هم شو کوي میسنجر باکس کې څنګه ښکاري دا ټول تاسو کولی شئ چې دلته وګورئ چې تاسو ایډس تاسو دغه اعلانات به څنګه ښکاري کله چې ستاسو ټول کار خلاص شو خپل سټپ هم وکړه له هغه نه وروسته به راشئ بوسټ باندې به کلک کړئ کله مو چې پر بوسټ کلک کړه هغه نه وروسته به ستاسو دغه ایډس یا دغه پوسټ ریویو ته ځي د یوې دقیقې نه نیولې تر 10 دقیقو او لسونه نیول تر 4 ساعتو وخت نیسي ډیر چې وي هغه 2-3 یا 5 دقو کې ریویو کیږي او ستاسو دغه ایډس آن کیږي خو بعضې داسې کیسز راځي چې هغه تقریبا ساعتونو ته وړي او بعضې وخت داسې راځي چې 4 ساعتو ته وړي نو دا به ډیر کم داسې راځي چې هغه ساعتونو ته وړي همیشه چې تاسو کله پوسټ وکړئ بوسټ وکړئ نو په ډیر کم وخت کې 10 دقیقې یا 5 دقو کې هغه ریویو کیږي او هغه آن کیږي زه بوسټ باندې کلک نه کوم ځکه ضرورت نه لرم ورته نو تاسو کولی شئ په دغه طریقه د کمپیوټر په استعمال سره خپل پوسټونه بوسټ کړئ هر پوسټ چې تاسو پاڼه کې کوئ هغه ته لاندې بټنه ایډ شوی وي د بوسټ پوسټ تاسو کولی شئ پر هغه باندې کلک کړئ او خپل سټپ وکړئ خپل پوسټ بوسټ کړئ اوس راځو دویمې خبرې ته چې د موبایل له لارې څنګه کولی شو موږ خپل پیج څخه یو پوسټ بوسټ کړو او یې هم سپانسر کړو نو هما خبره درا به شیخ خپل فیسبوک به خلاص کړئ فیسبوک کې بننه خپل فیسبوک پاڼه خلاص کړئ خلاصول نو وروسته بلته راشئ بیا هم هماغه بټن ته وسل د شو کیږي بوسټ پوسټ په نوم باندې په دې به کلک کړئ کلک کول نو وروسته به عینن هماغه چې یا هغه ته ورته یوه وینډو خلاصیږي چې تاسو کولی شئ دې وینډو کې هماغه سیټنګز وکړئ کوم سیټنګز چې موږ کمپیوټر کې وکړه نو که تاسو غواړئ چې ستاسو ویب سایټ ته خلک ورلاړ شي او ستاسو کوم لینک چې شیر کړی پر هغه خلک کلک کړئ نو تاسو کولی شئ هماغه ګیټ مور ویب سایټ ویزیټرز دا آپشن ورله انتخاب کړئ که غواړئ لایک شیرز او کمنټس واخلئ نو دا انتخابوئ شئ او که غواړئ تاسو د خلک میسیجونو که کولی شئ ګیټ مور میسیجز انتخاب کړئ همدغسې هماغه د بټنې خبره ده که غواړئ بټنه ایډ کړئ نو کولی شئ له دې ساحې سره تاسو بټن ورله انتخاب کړئ زه فلحال لره هماغه پخوانی ورله پرېږدم او له دغه ساحې نه تاسو کولی شئ چې اډینس ورله انتخاب کړئ کوم ځایونو کې چیرته باید خلکو ته وښودل شي تاسو کولی شئ له دې ساحې څخه هغه ورله انتخاب کړئ انتخابول نه وروسته بیا هم تاسو سره د بجټ خبر راځي څونه پیسې مصرفول غواړئ نو هغه به تاسو ورته دلته ورکړئ له هغه نه وروسته څو ورځو لپاره دا تاسو غواړئ چې سپانسر وي دې ځینه کولی شئ هغه ورته ورکړئ او له هغه نه وروسته بیا هم موږ سره پیمنټ متود راځي چې تاسو کولی شئ ها که غواړئ خپل ایډز انسټاګرام باندې وښیئ نو تاسو کولی شئ دا ټیک مارک ورله آن کړئ دا آپشن ورته آن کړئ ګورئ رن دس ایډ آن انسټاګرام که چیرته دا ورله آن کړئ نو ستاسو دغه ایډز به انسټاګرام کې هم ښودل کیږي او که غواړئ چې ونه ښودل شي نو تاسو کولی شئ دا ورته آف کړئ
اخره کله تم سره بیا هم خبره د پیمنٹ راځي ما به و ما کړه ده نو دلته ما سره اکاونټ تیار موجود ده که تاسو سره نیو نو د اډ لیکلې وی اډ باندې کلک کړئ حال د تاسو نه وختونه کوي چې تاسو دغه پیسې په کومه طریقې سره ورکوي ماستر کارت باندې که پیپال باندې که چیرته تاسو سره پیپال وینئ نو د پیپال په طریقه به مخکې لاړ شو که ماستر کارت وي نو تاسو د ستاسو د ماستر کارت نوم غواړي کوډ غواړي او هغه شمیرې غواړي هغه به ورکړئ سیف به کړئ او بوسټ پوسټ نو باندې به کلک کړئ له هغه نه وروسته به ستاسو پوسټ ریویو ته ځي دقیقه لس دقیقې یو ساعت یو ورځ وخت نیسي او هغه بیرته ایډ کیږي او بیا خلکو ته ښودل کیږي نو په دغه طریقه تاسو کولی شئ خپل دغه پوسټ سپانسر کړئ بله خبره مهمه خبره درته وکړم چې کله تاسو خپل پوسټ سپانسر کړئ ځای پر ځای تاسو نه دغه لس ډالره دوی نه کټ کوي چې کله تاسو سپانسر وکړئ دا لس ډالره دوی نه کټ کوي دوی دلته بجټ ورکړی دی چې هر ورځ کې دلته ګوره لیکلی یو ویل سپینډ 2.50 پر ډیز یعنی هر ورځ به ته 2.5 ډالر مصرفوي دا به کله مصرفیږي کله چې دغه کوم شمیر کسان دي خودلي دغونه کسان ستا پاڼې ته راځي که چیرته دغونه کسان راغله تا نه دغه پیسې کټ کیږي د ورځې کران نغله تا نه کټ کیږي تر هغه تر څو دا کسان نوي راغلي نو ډیره تشویش مه کوئ خپل پوسټ بوسټ کړئ هغه نه وروسته بیا فیسبوک پوشه او کار پوشه چې خلکو باندې څنګه ګوري تاسو دبا چې څه لپاره تاسو دا بوسټ کړی هغه به تاسو ته درځي نو څونه چې پیسې ډېرو لګوئ هغونه به خلکو ته ډېر ښودل کیږي دا مونږ سره فیسبوک کې پوسټ سپانسر کول او یا هم بوسټ کول تر بیا چې زه راځم تاسو په خدای سپارم چینل سبسکرایب کړئ د بیل آیکن کیک کوشش کوئ ویډیوګانې آنلاین ګورئ تر بیا ښې چارې د خدای په امان